ماته بلو شایو ویډیو خوره او کاکا لګیاري په موبایل کې یره کوم مولا ماته دین هېد زما بچی ته زور لپیس ور کوم او زور ل جامع خپل موزه چې کم دی دا کوم زه او کوم تر خپل جمعات پریک دی او دی خیر دا کاکا چې دا کم لګیاري تیرې قسم غوړي چې خپل مولا چې ته جامع غشت کړی یې غشت ور اسی بچی کم دی دا کم چې خبرې کوي دادا چې خبرې کوي دا دوانوم نوی نوی ډیر خو سبق خورانه پیسې نه یا صحیح چې می جمعات دی خلاول پیس ور کوم صحیح ابو جمعات کې نه ولې دې روړی را باندې خې دې پیسې را باندې خې کپلې را باندې خې دې صحیح دا مطلب دا دې کتا سودا سو خبر کوي نو مونږ به دې باندې خوشاله مونږ خدا سو مونږ جمعاتونو نو وزیر اوره اول تاسو دې خبرې گواهه ما سره دلته کې درې استادان دي درې او سلک بک 200 ماشومانان سبق وي لیکن دې درې استادان لږه کم دي هر استاد لږه 2200 روپے تنخوا او کوم 200 روپے تنخوا نو چې حسابو کې دروازه چې کم دي 3000 روپے راځي او مور سیکل باندې راځي دا هغه چې کم دي ته دیلوم نکی مونږ کو بچی دا قران خو صرف او صرف چې کم دي زموږ بکی مقصد اخرت پی ګورې 2000 روپے بس تنخوا وي او 2200 روپے بس تنخوا وي نو کو زما بچی دا چې کم دي دین خو زور لپی سور کوم زور جامع علم الحمدلله خشته جامع مغچول دي خو بهترین چې کم دي د 3000 روپو جامع الحمدلله بغاړه باندې خشته واس کړم بغاړه الحمدلله او خشته کړم الحمدلله پلاسته خشته پټ کیم چې کم دي په سر باندې مونږ له چانی دي غشته لیر را کوي مولا بدلو کې مرشي خو چاته به ونه و چې ما کړه چې کم دي ورو نشته یا ما کپڑے نشته لري دا خبره چې کم دي کاکا ډیر چې کم دي په زورتیا سره لګیو چې مولا لما دا او لما دې کني مولا دین نخي مولا دین نخي ما ته خو په دې او تو کالو کې کس راغلی ما ته ویل چې استاد ما ته موز او هيا مونږ به مسلو چې کم دي په منبر ته لګیو جنازو کې لګیایو پاردې کې لګیو ته دین درته خو دا دین دي کنه ترجمه در ته وکړلې ما شومان د قران خو موز خو دا دین دي کنه خو هغه مشران وای چې مولا جمعات نه وځي او بلا جمعات ته ناراضي تا کې دومره غیرت نشته چې تراشي چې ما ته کینې چې ما ته خو موزو خې ته خو شرمېږي سپینګيري سات سپینګيري اول چې لګیاو نو تا کې دونه یا نشته چې مولا له ورشه ورته کینې چې ما ته موزو خې ولې بیا به پورې خلک خاندي چې شپېته کال عمر دې مونږ له مولا له ورزي دا د مولا دې مواریده چې ته بخي خو چې تراشي کنه کور ته خو در پدې نشي راتلې چې را کاکا راشه تا ته موز خېمه یا کاکا رو ته تعالی چې کم دې جنازه ته خېمه نمون مولا له پیسو کو تنخوا ور کو ډیر چې کم دی او ته بہت وی لګیاو مل د مولا سره تنخوا ده مولا بدلو کی مرچ خو چاته بلاس 19 چې مال چې کم دی پیسې را کې مال چې کم دی جامع واخله او دی خیر دا کاکا چې دا کم لګیا دی تیرې قسم غوړي چې د خپل مولا چې ته جامع غشت کړی یې غشت ولا اسی بچ کم دی دا کم چې خبرې کوي دا ته چې خبرې کوي دا دوانوم نوی یا دو خو چې خپل مولا چې کم دی چرتا ساده غشت دی واسکټ یې غشت دی بل څه ولا غشت دی خاص لګیاو چې مولا له پیس ور کوم او تنخوا ور ور کوم او جامع ور لاخ لمو واسکټ لم سره دی باندې غشت چې کم سړی مولا له جامع اخلي او واسکټ اخلي او کپڑے اخلي او بوټان اخلي هغه به د مولا سره مینه ساتي زکه به ور لاخلی کنه او چې کم سړی مولا سره مینه ساتي هغه مولا په بیا خبرې نه کوي ظالما ته چې دا خبره کې ستاد مولا نه پرت او چې چا چې دا چا نه پرت یغله سوګ جامع غانه واسکټ او بوټان نه اخلي بیا غره دا چې کم دی اكو بکوي لہذا دا کور ډیر ته نقصان خبره ده چې مونږ مولیان په داسې داسې چې کم دی په زلورتیا سره لګیو لکه توې کو چې د مرګ داسې سو کافر په خبرې نه کوي داسې چې کم دی سو خپل دشمن به سم نه کوي او چې کم زما خیر خوا دی زما بچی چې کم دی او دا به تو خیم کاکا قیامت پر راشي ښه نن خو لګیا قیامت کې پته ولګي شکر دی چې دا قیامت شتري شکر دی چې الله ته اورېدل شتري درته به خیم چې کاکا نن پته ولګي سوک په اس باندې سور دی او سوک په خره باندې سور دی او در دبا خیم چې کم ماشوم تستا بچی دې قاری سبق خوړو هغه بچی چې کم دی وګورنه چې کم دی ستا سونه به کار راغی.